السلام علیکم everyone students د ام اس ایکسل 1.0 کورس کې د زمونږه لیکچر نمبر 10 دی students نه لیکچر کې به مونږه په هوم ټیب کې د نظم سره چې کوم سیل ګروپ دی په سیلز ګروپ کې د نظم سره کوم آپشن دی انسرټ دی ډیلیټ فارمیټ دی او په دې انسرټ او ډیلیټ او فارمیټ کې زموږ سره دنه کوم آپشن دي دا ټول باندې مونږه په ډیټیل سره ډیسکس کوو صحیح students previous lecture ډیر زیات امپورټنت او تاسو به کتلې پای کې مونږه سټایل ګروپ د نظم سره کوم آپشن او کنډیشنل فارمیټینګ او ټیب فارمیټ اسټیبل اینڈ سیل سټایلز نو دا درې آپشن مونږه په ډیټیل سره په لیکچر نمبر 9 کې ډیسکس کړو او نن زموږه لیکچر نمبر 10 دی نو سټوډنټس دغه لیکچر شو دا ډیر زیات امپورټنت دی ځکه چې دا آپشن مونږه بار بیا په خپل ایکسل کې یوز کوو صحیح نو دا لیکچر تاسو مست واچ کړئ پریویس لیکچر چې لینتي او ځکه چې دا ټول ګروپ کې مونږه د درې آپشن په دې کې کوم سب آپشن دا ټول مونږه ډیسکس کړو نن لیکچر به هم سم هاو لګ لینتي ځکه چې مونږ دا آپشن او بیا په دې کې د نظم سره کوم سب آپشن دا ډیسکس کوو سټوډنټس که تاسو وګورئ دا زما سره یو مارکس ټیبل دی پری مارکس ټیبل کې زموږ سره سټوډنټ نیم دی صحیح ده په دې زموږ سټوډنټ نیم دی بیا چې دا کوم پور سبجیکټس مارکس دی هغه دغه مارکس ټوټل دی صحیح ده دا زموږ سره تقریبا د 12 سټوډنټس ریکارډ دی او دا زموږ سره یو ریکورډیشن ټیبل دی سیمپل چې تاسو سره آپشن یوز وکم سټوډنټس کزه انسرټ تراشمه نو بلکې زموږ سره ولنه انسرټ سیل اولنې زموږ سره به کې بیچ کوم آپشن دی غره شیفت سیل رائټ مطلب دا سیل زسو کوم رائټ سایډ ته شیفت کوم نو دا کار دی صحیح ده بیا کزه دا سیل سلیکټ کوم په دې کې زموږ سره چې کوم دی هغه سره چې زموږ سره دا سیل منګه شیفت کو ډاون سایډ ته نو تاسو کته چې دا سیل زموږ سره سلیکټډ سیل ډاون سایډ ته شیفت شو او سټوډنټس که تاسو دې ټیبل ته وګورئ زم چیرې په ټیبل کې زما سره ما ټیبل سټوډنټس ریکارډر سره وکړو خو زما سره لیفټ سایډ ته یو بل کالم پکاره چې ما سټوډنټس نیم یا د سټوډنټس کلاس نمبر یا سیریل نمبر لیکل وي نو کالم زما سره نشته مسله ده دغه مسلې حل کول لپاره به تاسو سمپل راشي چې کوم سیل لکه لیټ سپوز دینه مخکې ماته لیفټ سایډ یو کالم پکار دي نو ما نیم سیل سلیکټ کو او رالما انسرټ سیل ته په دې کې ما ورته چې موږ ته یو کالم پکار دی یو انټایر کالم یو فول کالم پکار دی خو سټوډنټ تاسو لږ د دې رولز دي دا دوه رولز ساده خبره ده چې کله مونږه یو سیل سلیکټ کو او دا غینه لیفټ سایډ ته مونږه کالم غواړو نو سمپل مونږه په دې کالم انټایر کالم باندې کلیک کو او زموږ سره د سلیکټډ سیل نه لیفټ سایډ ته کالم چې کوم دی هغه زموږ سره راشي صحیح ده نو همیشه چې کلم منګه کالم اډ کوو نو کالم به زموږ سره د سلیکټډ سیل نه لیفټ سایډ راځي رائټ سایډ ته ونه راځي او چې کله منګه رو اډ کوو نو رو به زموږ سره د سلیکټډ سیل اباو راځي مطلب دغه په ټاپ باندې به زموږ سره راځي چې کوم زموږ سره سلیکټډ سیل دی لکه نیم زموږ سره سلیکټډ سیل دی نو که اوس انټایر رو کما نو رو به زموږ سره دی په سر باندې بل رو راشي کزه انټایر کالم کوم نو لیفټ سایډ زموږ سره یو کالم راشي تاسو کته چې زموږ سره لیفټ سایډ زموږ سره یو کالم راغلی لیټس سپوز زموږ سره سټوډنټس نمبر شو یا سیریل نمبر شو دا سی مادل ته ولیکل صحیح ده اوکې او سټوډنټس زم چیرې ته د خصوصي په لغت په بل کې وخمزه یا کدا سوغاړي چې د دې د موږ تاسو ویل ما دا سری نمبر ولیکو کنه زم چیرې ته د سیل دا فارمیټ د په دې اپلای کوم سمپل د مارک سیل کاپی کو بیا دا سیل می سلیکټ کولته کاپی کوم شي کاپی کوم سمپل ته د فارمیټ کاپی کوم نو دا الریډي موږ په پریویس لیکچر کې ویلو صحیح ده نو چې دا په ټول باندې چې سره فارمیټ اپلای شو مطلب ټول سیل سلیکټ لکه دا یو سیل موږ نو سلیکټ کړي نو تاسو که یو سیل سلیکټ کړئ لیټس سپوز دا بیره کنټرول وای کوم او زم چیرې په دې یو سیل باندې سمپل دا یو سیل دی ګان دا یو سیل دی داسي دلته چونکې زموږ سره کنټرول کالم موږ سلیکټ کوم یو سیل سلیکټ کوو سمپل یو سیل تر علامه دلته سمپل دا فارمیټ پیسټ کو اوکې شو بیا چې موږ سره کوم دا سلیکټډ سیل اسکیپ بٹن مزوم دا ډی سلیکټ شي اوس زه غواړم چیرې ته دی چې دا کوم بارډرز دی وغیرہ دی دا سیل فارمیټ هم زه کاپی کوم سمپل دلته بزرا شمه د خپل ټیبل رینج بول ورکما او سمپل په دې باندې دا سیل چې کوم فارمیټ دی سمپل دا فارمیټ وپی هغه کوم د سمپل ته ویډیوز دی یا سټوډنټس نمبر او تاسو سم هاو ویلې شي دا سی زدا ډایرکټ کوم او دا څه کوم دا زه الاین کوم سنټر ته ها او سټوډنټس تاسو کته چې د زم سره کالم اډ شو کته چې ټغواړي چې زم سره دی رو اډ چې لیټس ما میث سیل سلیکټ کو صحیح دا ډی سیل کې زم سره میث دی میث ما سلیکټ کو زو انټایر رو چې کوم دا هغه از کوم سمپل نو تاسو کته چې رو به زم سره دی ساری ما आई थिंक सुमस चलो को सिंपल दा सेल में सेलेक्ट को और आलू सेल ता अल्तमा और चेर एंटायर खा रो मंगता पकाला जो सर तاسو کته چې دلته زم سره یو رو رااله او سټوډنټس دا ز سلیکټ کوم دا مارش کوم نو سمپل دار چې تاسو سمپل دا مارش اپشن یوز کړئ په ترو کولای شي کته شارټ کټ یوز کړئ نو سره شری الټ اچ ابیا زم سره چې کوم مارچ مطلب ام سی صحیح ده الټ اچ ام سی اوکې دا زم سره دی شارټ کټ د سیل زمرش کولو په دې کې لیټس سپوز ورته وری کما چې سټوډنټس
ریکارډ صحیح ده دا زموږ سره شعر دا زموږ سره د سټوډنټس ریکارډ دی دا زموږ سره سټوډنټس ریکارډ شو او اوس که تاسو د یو شارټ کټ په تھرو باندې ته دې سیل یو سیمپل تاسو د دې سایز داسې ډایرکټ کولی شئ که شارټ کټ په تھرو کوئ نو هغه هم درته زه وایم چې زموږ سره دی الټ اچ اف اس صحیح ده نو تاسو کته چې زموږ سره شي بیا کارسر په تھرو باندې تاسو سیمپل چې څومره سایز دی ورکوي هغه د جن تاسو د جن سایز کوم دا سلیکټ کولی شئ او لیټ سپوز کې زه سپل کلر هم راچوم داسي نو تاسو کته چې دا زمونږه هغه رال صحیح ده نو دا زموږ سره شو چې څنګه مونږه کالم او رو چې کوم د اډ کولی شو دا غیر بس سټوډنټ زموږ سره انټایر زموږ سره انزرټ رو دا او انزرټ کالم د دغه لړۍ په دغه کې مونږ ول دوه سیم خبره ده بل زموږ سره انزرټ شیټ دی نو شیټ ډایرکټ سیمپل تاسو دغه اپشن هم کولی شئ تاسو د پلس آیکن سره شیټ اډ کوئ هغه تاسو د زیرا اډ کولی شئ صحیح ده دا تاسو دا اډ کولی شئ ښه دا غینه بعد سټوډنټ زموږ سره چې کوم دی دا انزرټ ټیب کمپلیټ شو کمانډو بیا زموږ سره ډیلیټ دی په ډیلیټ کولای زموږ سره ډیلیټ سیل لیټ سپوز خدا زه کوم دا زه پیرنټ سیریز کوم صحیح ده پیرنټ سیریز ما ته پام نو ها و سټوډنټ زه یو سیل سلیکټ کوم لیټ سپوز دا سیل دی او زه هم چیرې ډیلیټ سیل او دا سیل زه کوم سره ډیلیټ کوم نو شیفټ سیل لیفټو یا شیفټ سیل اپ مطلب دا سیل ز بر چې کوم دی ما ډیلیټ کو خو اپ سایډ ته لاړ ډیلیټ شو چې ډیلیټ شو تاسو کته شي دا نور سیل زموږ سره دا سیرال یا تاسو سمپل دا سیل کا سلیکټ کړئ یا لیټ سپوز دا 3 ما سلیکټ کو او زرالم ډیلیټ سیل تا او زم چیرې شیفټ سیل لیفټ مطلب لیفټ سایډ ته زموږ سره دا لاړ شي دا سیل ډیلیټ شي چې دا سیل ډیلیټ شو دا نور ډیټا هم زموږ سره دی سایډ ته رااله سمپل تاسو دا ډیلیټ کولی شئ بیا زموږ سره د دې نه علاوه انټایر رو ډیلیټ کولی شئ تاسو انټایر کالم ډیلیټ کولی شئ صحیح ده سمپل که زه رو ډیلیټ کوم دا ټول 3 نمبر ریکارډ زما سره شي نه دا به ډیلیټ شي صحیح تاسو کته چې ډیلیټ شو او که سمپل زه غواړم چې راځي دا سیریل نمبر چې کوم کالم دی دا ډیلیټ کوم نو سمپل تاسو راشي انټایر کالم ډیلیټ کړئ اوکې دا زموږ سره انټایر کالم ډیلیټ شو دا غینه بعد زموږ سره کوم اپشن دی دغه یو سیم دی کله یو شیټ ډیلیټ سپوز زما سره چې کوم دی شیټ 4 دی دا زه ډیلیټ کوم نو سمپل تاسو راشي ډیلیټ شیټ او زموږ سره دا انټایر شیټ چې کوم دی ساری ډیلیټ په ډیلیټ کې ګورم سره سیل ډیلیټ خو دا اپشن مونږ ویل کنه بیا دا چې د چیر دغه اپشن کراو دي جن رو کارم ډیلیټ کې هم شي دین بزم سره ډیلیټ شیټ نو ډیلیټ شیټ کوم هغه شیټ ډیلیټ شو که شیټ 3 ډیلیټ کوم زو سمپل ډیلیټ شیټ نو زم سره شیټ 3 هم ډیلیټ شو صحیح ځکه چې په کې سره ډاټا نشته او که چرته لکه زما سره ډیټا راو دا شیټ ډیلیټ کوم نو مالته وارنینګ راکې چې آیا ته دا پرمننت ډیلیټ کول غواړې نو زه پرمننت ډیلیټ کول نه غواړم دا غینه بعد سټوډنټ زم سره چې کوم دی دا یو دی زموږ سره ونی اپشن په فارمیټ کې دی رو هایټ کنه لکه لیټ سپوز ما سره دا یو سیل ما سلیکټ کوم چې ته دې سیل دا کوم رو دا د دې رو هایټ څه کوم دا ریزه انکریز کوم ګوره بای ډیفالت زموږ سره کوم رو سایز یا 16.5 دا تاسو ام سی کیو سم کې دی چې په ایکسل کې زموږ سره د رو بای ډیفالت چې کوم د سایز کوم یو سره 16.5 وي لیټ سپوز دا 30 کوم تاسو کته چې زموږ سره د رو دا سایز کوم دی دا به انکریز شي صحیح ده او کچره زه دا سیل بیا ته سلیکټ کوم او بای ډیفالت چې زموږ سره کوم اټو فټ دی سم اټو فټ مطلب دا چې څومره ستا سره په دې رو کې د ټیکس سایز دی دا اکارډینګ دی تر دې ویت هم سکی هغه دی ایڈجسټ کړم دا تاسو کولای شئ بیا لیټ سپوز کالم دی کالم ویت چې کوم دا سره 8.43 ډیفالت لیټ سپوز دا 16 کوم په ډبل کوم سم هاو نو تاسو کته شئ د دې زموږ سره چې کوم ویت اپ د یوزم سره هایټ اپ درو یوزم سره ویت اپ د کالم دی نو زموږ سره انکریز شو او لیټ سپوز بیرته دا اوټ اټو فټ کوم نو اټو فټ کالم ویت تاسو کته شئ د کالم ویت زموږ سره اټو فټ شو اوکې شو دا غینه بعد سمپل زموږ سره سټوډنټ چې کوم بل اپشن دی هغه ډیفالت وین تاسو ټیبل به ډیفالت ویت تراشي صحیح ده ډیپارټمنټ کوم مخکې نو زموږ سره هایډ ان هایډ دی لیټ سپوز یو رو چې کوم دا لیټ سپوز سټوډنټ 1 چې زموږ سره کوم ریکارډ دی محمد امیر دا زه کوم دا پټو ما هایډ کوم نو سمپل تاسو راشي هایډ رو کوي زموږ سره دا چې کوم د هایډ شو بیا که تاسو غواړئ چې دا ریزه کوم دا ریزه بیرته ان هایډ کوم صحیح ده سمپل تاسو به تاسو کې چې دوه روز چې کوم دي تاسو ورته سلیکټ کړئ صحیح ده لکه دا دوه روز ما سلیکټ لو او زه غواړم چې زه سمپل څه کوم دلته بیرته هغه ان هایډ کوم سمپل د دې دوه په مینس کې بټوین کې موږ هغه یو ریکارډ هایډ کړل تاسو سمپل تراشي بیرته ان هایډ رو کوي سمپل تاسو به هغه رو بیرته ان هایډ چې لیټ سپوز تاسو کالم هایډ کوي انګلیش چې کوم سبجیکټ د مارکس چې کوم د څه کوم د ځای هایډ کوم تاسو سمپل راشي هایډ کالم کوي او چې بیرته تاسو هایډ کوي دوه کالم سلیکټ کړئ د مینس کې زموږ سره کوم سیل دی هغه تاسو سمپل د دې نه بیرته هایډ کولای شئ ان هایډ
کالم صحیح ده. دا غینه بعد سټوډنټس که تاسو چېرته یو شیټ هایډ کوئ، لیټ سپوز دا شیټ دی دا ما هایډ کو چاته به نه ښکاري صحیح ده. نو زه لیټ سپوز دا شیټ ما هایډ کوم، تاسو کولی شئ ما هایډ شیټ کوم، دا اوس چاته نه ښکاري، چاته پته هم نه لګي چې دلته شیټ 1 زموږ سره هایډ دی صحیح ده. نو څو پورې تاسو بیا دغه اپشن ته راغلي نو چاته به ډوفته هم نه لګي چې زموږ سره یو شیټ په دې کې هایډ هم شته. نو سمپل د هغې لپاره به څه وکړم، زه به دلته بیرته په اني شیټ نه زه شیټ 1 کې یم 2 کې یم 3 کې یم واټ ایور چېرته یم زه به راشم فارمیټ ته خپل شیټ به زه به ورته ولیکم چې انهایډ شیټ. نو چې کوم شیټ نو شیټ 1 زموږ سره انهایډ کړه، تاسو کولی شئ شیټ 1 به زموږ سره بیرته راشي. نو دا هم یو ښه اپشن دی که تاسو د چا نه ماشومان دي ستړي سیسټم راړي هغه تاسو خپل شیټ هایډ کوئ یا د بل چا نه هایډ کوئ تاسو سمپل دغه هایډ کولی شئ. اوکې شو. دا غینه بعد سټوډنټ زموږ سره چې کوم اپشن دی هغه زموږ سره دی رینیم شیټ. لکه لیټ سپوز زموږ سره دا شیټ 1 دی دلته زه څه ورکوم، دلته زه ورکوم ریکارډ صحیح ده. نو په ریکارډ نوم باندې دا ما څه کو دا ما دلته د شیټ نیم ما ورکوم دا ما رینیم کو، یا تاسو سمپل په دې باندې رائټ کلیک وکړئ دلته تاسو هم رینیم اپشن دی دې هم تاسو رینیم کولی شئ. یا لیټ سپوز دا شیټ 2 دی دا زه رینیم کوم دلته زه ورکوم څه ولا ورکوم سیریل نمبر سم هاو د شی ولا ما سیریل نمبر ولا ما کوم دا ما رینیم کو صحیح ده. بل په دې کې زموږ سره چې کوم اپشن د سټوډنټس نو هغه زموږ سره دی موو آر کاپی شیټ. موو آر کاپی شیټ مطلب دا یار زموږ سره دا تاسو رائټ کلیک هم دا اپشن تاسو ته راځي چې موو آر کاپی شیټ مطلب دا شیټ زه څه کوم موو کوم. موو مطلب دا دی سمپل تاسو سم کولی شئ دا ریکارډ دی دا زه انټر راوړم دا ما انټر کو دا نو شیټ دا سیریل نمبر دی دا زه دلته سیکنډ راولم دا ریکارډ بیرته دلته موو کوم دلته موو وایي. او که تاسو وایئ چې نه د ما د ریکارډ دی موو هم شي او د یو کاپی دی هم جنریټ شي بیا تاسو سمپل په موو کاپی باندې کلیک کړئ خو دلته ورسره دا کریټ از ا کاپی هم کوي او دې خپل شیټ چې کوم دی چېرته هم تاسو هغه موو کولی شئ صحیح ده. که انټ موو کوئ نو انټ سلیکټ کړئ نو تاسو دا شیټ به انټ ته راشي او د دې به یو کاپی جنریټ شي. دا کاپی جنریټ شو که تاسو دې کاپی ډیلیټ کول غواړئ نو سمپل تاسو دې ځای نه هم کولی شئ ډیلیټ نه ډیلیټ شیټ دی زموږ سره او که نه رائټ کلیک کوئ تاسو او سمپل شیټ ډیلیټ کړئ صحیح ده. اوکې دا غینه بعد سټوډنټ زموږ سره چې کوم بل اپشن دی په دې کې هغه زموږ سره د بچی د لوي ټیپ کلر. نو ټیپ کلر مطلب دا چې یاره دا زموږ سره ټیپس دي کنه یا ته موږ شیټ وایو یا ته ټیپس وایو ته دې تاسو دلته هم دا اپشن دی ټیپ کلر یو سیم اپشن دی دلته تاسو خپل ټیپ د کلر لټ ورکولی شئ. شیټ 2 لزه داسې بلو ورکوم شیټ 5 لزه داسې لیټ سپوز ټیپ کلر د دې زه داسې کوم تاسو کته شي دا زموږ سره د شیټ چې کوم کلرز دي هغه رال صحیح ده ریډ دی دارې دا هم یو ښه اپشن دی تاسو خپل شیټ کلر ورکوي ټیپ کلر ورکوي نو هغه به لږ ښه ښکاري صحیح ده. دا زموږ سره دا قصه وه. د دې نه بعد زموږ سره سټوډنټس چې کوم اپشن دی پروټیکټ شیټ لاک سیل اینډ فارمیټ سیل دا به انشاءالله بیا موږ په نیکسټ لیکچر کې خو نه خو لږ وروسته به ووایو چې اول تاسو ته بیسیکلی کلیر شي بیا به موږ تاسو ته پته ولګي چې هاو وی کین پروټیکټ اور شیټ بای یوزینګ پاسورډ. اوکې سو دغه پروټیکشن به کې بیا هم موږ لیټران وایو. امید لرم چې نن زموږ چې سیل کوم ګروپ په دې کې زموږ سره د کوم 3 اپشن دا موږ په ډیټیل سره وویلو تاسو پوه شئ او تاسو به دا لیکچر انجوای کړئ. No, that is just amazing lecture. This is that important خبرې دي. So don't forget and don't skip this video. So thanks for watching.